شپینم د کال پټول شپو کې بهترین شپه بل نشتا او پکم میاش کې جنازل دې چې د رمضان میاشتا دا میاش نم پټول میاش ته کې بهتر میاش نشتا او کوم سینو کې چې قران حکیم محفوظ پروت دې د دوالو جهانو سردار فرمای کدا د جهنم اور تو غور دې جهنم اور به نسوځي دا غسینون مبارک سینی بلی نشتا کما جبا باندے چا قرآن حکیم لست لکیے گی دا غی جبنم دا برکت او دا خیر جبا بلی نشتا قرآن حکیم چا کم سیس سرون تعلق و نسبت جور شویده اگر سیز یہ دا برکت خاون گرزو لیده خلی دی منگم دا قرآن حکیم پرانا باندے منور کی رو سمع آسمانی کتابون چا دا قرآن شریف دا مخ کی تیر شویده یو کتاب بمسوک اونخی چی پاسلی شکل کی منسر پروت تی سوا دا قرآن حکیم نا نه تورات پاسلی شکل کشتا نه انجیل پاسلی شکل کی موجود دے نه زبور پاسلی شکل کی موجود دے اور نه یو بلا صحیفہ پاسلی شکل کشتا چی پا کم شکل دا دوارو جا دا رب العالمین دا طرف نخپل پیغمبر تراغلی نا واحد قرآن حکیم تو سلیمان تپوسو کی ستان تپوسو کی چیار قرآن را تخولی شی چی تم جبریل علیہ السلام روڑی دے اگر را تخولی شی چی کم دا دوال جہان و سردار تراغلی دے زیم اقم در تخولی شم چی کم پلوہ محفوظ کی پروت دے اگر الفاظم در تخولی شم چی کم و تلاوت دا دوال جہان و سردار او دا رخ کل مرگر و صحابه کرامو کرده دا واحد رو قرآن شریف برکت ده یو بادشاہ تیر شویده مامون الرشید رست و زمانه که ده معتزلی شویده عقیده خراب شویده و مخ که دور کم سلک دیر اثر پا کیو و علمی سکارنامه ایم کرده دو کار که و مجلس جوڑاو با علماء با مقربین دا دا دنیا دا خلق بیرا گختی او کال کے بے او دا مجلس جوڑاو او پا آخر کی چکم عالم بخکول تقریر کرو اغلا بے مضبوط نام ورکاو شاعر او ناتخوان لبے مضبوط نام ورکاو قاریانو چی بخکول تلاوت کرو اغیل بے انام ورکاو دا دا غیر او طور او طریقہ یو ذلی یو مجلس جوڑکاو او پاغا مجلس کے علماء لگیا دی قل تقریرون کئی یو مسافر سرے پلا رتی ریگی مجلس سرا مسافر رانا نوات او آئے مسافر یو کاغذ ہو لکے یو پرچا او کاغذ یو اسٹیج سکتی چکم ناظر نظامت کی اغل رو لے گو اغیر کی و تلکلو چیزی یو مسافر پلا رتی ریگم او زم ستاسو دے مجلس کی شرکت کول غوارم تقریر کول غوارم مال مقرر کے دستیج چکم نازم دے اسے تری دے اگا اگا خط مامون الرشید تاو خوچی سیب یو میلم پلا را تیری گی او دے مجلس تر آگلے دے تقریر کول غواری سن چلو کو مامون الرشید اخیار سلے ہو پہ مون خوامیشر دے اخپل و ملیان و تقریر نہ ہوئی دا بار دا دے میلمان ہم سورے دل پکار دی ورکا ورکا موقع میلمان رو وقت و میلمان تقریر شورو کو اور سیب مجلس کے آغا خلق ناس دی چی دا علم سٹے اگر گی دی لکہ امام شافی سیب احمد ابن حنبل امام محمد و امام زفر رحمہم اللہ دا سے قسمہ متحدین او امامان مجلس کے ناس دی اخوا دی خوا خلق ننے ناس راس خلق و مخ کی خبر ایک علم گانا خبر را دو چی تقریر شورو کا وی پس موضوع با تقریر کے وی قرآن حکیم پا علوم با تقریر کو دا با ثابتو چی قرآن حکیم دے دنیا لدے طول و علوم سر چشمہ دا او دا دنیا ہر قسم علم تا قرآن حکیم کے اشارت شوئے دے پا غیر سیب تقریر شورو کی و سو گینتے تقریر ہو کا بادشاہ موتا گوتا خلے کی نیولی دا علماء گوتا خلے کی نیولی دی
او چه کم قابلان او د فلسفه خواندان و غم حیران ناس چه خدای دا د زمانه دا عالم دا لا کم زیو دا واعظ دا کمیو دا ملا دا کمیو دا خو من حیران کرو دا قرآن اغا عجائبات من توخل چه زمان ذهن کی نشتا تقریرو که خلقم حیران دی ما منو رشید خوشحال دی یار شکر دی که ما پر آیت که داس خلقم شتا یہ تقریر نفارق چودان دی رو گختو یار تا خو بیر خشت تقریرو کم علمال کم زی وی جی مسافر پلا رکھتی ریدم ستا دا مجلس میں وقت چودی تراؤ گر دیدم وی یہ دا کم دی وی بس جیزا معلوم سر ایسا کار دی تال اینام در کو وی دا میں اینام سر اکر غرض نشتا وی ننستا غن دی عالم زد اخپل دربار نہ لے نگوارم تب ما سر ہے وزارت بدر کوم قاضی دی جوڑوں بنگلہ بدر کوم ما تا خدا علماء ضرورت تو ستا غن دی عالم بمانا بار پاتی کی گی ستا بڑے رہے عزت کو موڑے قدر بڑے کو اگر زمانہ کی بڑا علماء قدر ہو نہ علم چرچا ولا علم قدر ہو ننداغ چلوے قدر چل انگریزی وردی کہ دا مز نہ نری خبر دا دست نہ نری خبر دا زکاة نہ نری خبر دا ذکر او دا کلمی نہ نری خبر دا دست او دا غسل پچرم نہ پوئی گی خوچ جدری ٹکے انگریزی ددن و بساغ سیبستانن وی سرے دے وی افسر دے او بس آغا تبا اوٹ بیٹن کی گئے لوے موٹر بم ملاوی گئر سبا کی گئے دا والے دا زمان دا حکمرانان دا انگریزان سر آغا محبت و مینہ دا زمان دا مشران و محبت تے زیم آغا صلی سر مینہ و محبت کول پکار دی دا آغا قدر کول پکار دی چی آغا تا دا قرآن جبا یادی دا انگریزان جبا بسی بغیر دا انگریزان جنبتی دی گسن یرا انگریزی تغیر لی ضرورت تے انگلیش تا ضرورت تے دروس تخل کو نخوال انگریزی وردی نا دروس صدر لانگریزی نا وردی در چین صدر لانگریزی نا وردی در چین وزیر لازی انگریزی نا وردی دے وزیر ایزم نا وردی اگر یہ منخ پل جبش تا چین کن دولا سو دیار لسکالا و پپر اگر جب تیرو ناوز دا کن پل جب تیر آسے نا کن روس نے خپل جب کیا سے شروع دی ڈاکٹری دارم پا روسے جبا کیا دا تا پوستو کہتا سو یو سوی انجینئر جوڑی کی اخبر جبا کیا لگیا دا سزدہ کئی پردے جبا بزدہ کوم دو کالا و درے کالا و داغین اپس لو بیا انگریزے کی ڈاکٹری بزدہ کوم او پا انگریزے کی بیا سے انجینئر بزدہ کوم لن اخبر جبا مشتا کیا من بسیر و معشوم بلویشی لاول خدا انگریز اگر جانے بوتا چی اگر دغاخی پر تب نن سما زمان وطن کم دا غریواج دے اگر سکول کے مارڈرن سکول ہوتا ہوئی اگر کے معشومان داخل ہے چی اگر ہوتا اگر دغاخی پر تب ہوئی چی کناٹی ہوا ہوئی تازم دی ایمان دی دازم ان مذہب دی مخیروں کی مندلے کی وہ تقریب کھو آج تم ادا بیان ہو کھو سار وقتی رسکول اگر پرنسپل لاغی مولی سے مولا دکار ہو کھو میں والے ایتام داخل میں تقریب کھو لکان غالل و پلاران و مشران لالل وی کدا لباس لمن دا بچو وی مولی سے بیگا تقریر کری مونگ یو بچی بستا سکول تنرا ولی بل سکول تے لیکو میں شکر رو بازی چی سنت لباس دا دیم کم بخت سکلی اور پرنسپل ان خمائی دار دونہ دونہ گیرے دا گٹا گٹا دونہ الوی گیرے دا میں کم بختا توبہ و باسا وی دینا بغیر ما شمان سکول تا سوکرا ولینا میں اس کو دل پر جلوس رو باسی یہ لباس بدل کے گلی بل سکول تے ہو باسو من سبا طول رواج دان لے دے شورو دے ڈوڑے چخلی پوالا رو خوری اس دخار ہو دے انسان در اوڑا خدا غفر ہو چخار دے پوالا رو خوری انسان میں پناستہ خوری دی پناستہ بانے پر اوڑے فقر کئی متیازی چکلی پوالا رو بکری دا تحذیب شو دا خدا خورو دا سپور تحذیب دی چی پوالا رو متیازی کئی اسلامی قانون دا پیغمبر علیہ السلام پسنت تجھے پام کا وگوارے انہ شرمے گے انسان پڑے رو خادو کم خلق دولائے روڑے خوری دولائے چین پر کس کی آغا زیبا سیبا یو کلو خپروتی آغا زیبا بلو خپروتی او سیبا پلیٹ بیلاس کی اغشتی منگم یو ذلیو مجلس کی اغشیو پر پی خور کے وانا حمداللہ جان سے دل آگیا اگر آسا پا مجلس کی مر گرے دا سیرت جل سوا چھے والا لو سیب پردے لے کرے والا لے روڑے لے پکے اس او زیبا لے اخوان چی پرتیلی چاکی نرے وخر ہو چاکی چرگان دے چاکی پولا ہو دے چاکی سری چاکی سری یہ رہا دا تہذیب خواہ وندان دا ستا دا سکریہ دا ڈائریکٹران
کسان ډیر لوی ګڼي، داسې منډې ورپسې والي، کله یو خوا منډه او کله بل خوا منډه او کله بل خوا منډه، تا به وېګڼي دوی دا چرګ دا پتون چې ته په سترګو په عمر کې نه ولیدې. الله مې نشته مدرسې طالبان چې ورته وښیمه چې دا هغه تهذیب والا خلک دی. یو مې پکې ولي ځان ته روجي مچولې، د پاسې پ هډوکي مچولې، فلورین پرې د پاسه اچولې، هغه دا خیال کړی دا چټني مټني ده. دا ستا تهذیب دی. وانا الحمدللہ جان سے پہ پکلا رکھے نا میں زر الانتظام کو میں طالب تم رہے میں صادر خور کا اگر خم ایدار صادر خور کا میں وہ شاہ دین یہ وہ شیر اولا دروجو بلدہ چرگان رولا بلدہ اگر میرے اگر خیر اولا طول دل تکین خب پہ اتمینان رو تکین آستو او دا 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 طول دا پتلیرین والا رانا گرتا پھر تاوی دل دا تاوی رچی شیبا مندی مونگا والا شیر آنے مجھانا ہوا خب پہ اتمینان ناستو بچ بخیر آتا کتل میں مونگی خم ایدار پکلا رکھرو روڑے پاس چستا وجود دا پاس ان روڑے رن لان دی نہیں اگر روڑے خوڑا خوان نہ کہے لاس کی دنیا والے دا اسے وقت قاشق اندر سر رو چال اندر سر دا دا زمان دا خلق عادت تے دا خر او دا غوی او دا انسان من کے فرق دارے چی خر او غوی با پولا را متیازی کے انسان میں پناستا کہے خر او غوی با پولا روڑے خوری گیا با خوری تے پناستا کہے خر او غوی دا اگر حیاء بنیستا با حیائی دا زمان لباس تے زمان طریقے کار ننن زمان دا بادشاہان انا اگر خلق تو دی چول انگلش مادل والا خلق دے او سکول بان امگرد نم لکا انگلش مادل والا سکول خدا پاک دمون تا دین و خی اللہ دمون تا قرآن و حدیث دے کی دا خدا پنیس چکم دا مرتبے خواهن دے آغا معزز دے دا دنیا مرتبہ بسکے دا دنیا مال و دولت بسکے مامون الرشید اگر سلیتا وی ویستان ہوندر سلی منتا ضرورت دے قضا بدر کوم وزارت بدر کوم او تان پریدم زان نرے نلر کوم زان راتا ہوں خائر سیب زنستا قاضی جوڑے دیشم نلستا وزیر جوڑے دیشم او نتاثر انام اغشتیشم نتاثر ادناس تکولیشم سلام علیکم یہ تخونہ گدرے گا تو یہ سوکا ویجی دا مسلمان نیمہ قرآن حکیم من خود حیران کو قرآن حکیم متعلق دا معلومات را تحصیل دا حق خبر میں اوکا نور دا مسلمان نے دی یہودی حرون الرشید مامون الرشید ورطوی جو خدای را پارا تجی سخو علی ذر کون تو میرے بانیوں کے ایمان رو تو خود دیر ری عالم ہے تاغن دے سلیل کفر کی پاتے کے دل نری پکار تاغن دے سلیل ایمان اور اسلام قبل پکار دی اگر زمائے و شک دے او کاغا شک میں ہوئے پخفل اب ایمان روڑو او کاغا او نوات ایمان روڑو مامون الرشید و تبید ادم رلوی علماء راستر ناس تقبل شک دیوائے اس بڑے علماء تبید امستار سوال جواب دو کی کوئے کہ خوب اس ایمان روڑو کوئے نکا پات بشی اگر ایمان روڑو شک تعلق ما سر دے چکر ایمان شک ہوئے تو ایمان روڑو موکو نواتو لہم درن السلام علیکم خلقم حیران دی چی خدا یہودی تو گولا او دا قرآن حکیم متعلق دون معلومات و علم تا ہوگو را او پا غیر دمر تقریر تا ہوگو را کال پس بیا مجلس جوڑ شو چی مجلس جوڑ شو سیر علماء کرام بیا لگئی تقریر نکئی یو سرے گاو مغا سرے را گئی بیا چٹور کمامون الرشید ترے سیر یو تقریر کو غوارا زمانہ اس تیرہ دا حیات بدل دی وینے پہ جن ویتا سو کی جیو مسافر پلا را تیرے گم ویسے تقریر بکیا ویدہ قرآن حکیم تو موضوع با تقریر کو ویسے بوے ویدہ با دا ثابتو چی دا خدای کتاب قرآن حکیم دا اغا کتاب دا چکم پا نبی علیہ السلام نازل دے دا یو حرف زیادے کمی پا کنشتا نور کتابون کشتاو دے کنشتا ویلے رہا دا تقریر تا پاسے دا تقریر پا اول کچے کل شروع کولا وی اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدن عبده ورسوله ذری خبر گوی ورکم چه اللہ یو دو شرک نداری یهودیان حضیر علیہ السلام در خود از بیوی ذری خبر گوی کم چه محمد صلی اللہ علیہ وسلم در خود پاک کل رسول او در خود پاک مزیدار و خود بنده دی یهودیان خود نبی علیہ السلام تا پیغمبر نوی دا اقرار کم او دا غیر نپس و مکہ تقریر پا دار سے اندازو کچه دے خلق حیران کل مامون الرشید رو اختوی لکا پا دیکھو راشا
وی تا پروسکالنی مولا خونه وی جو مکه ما وی تا خوی چیز یهودی ما وی جو ام یهودی کنه وی اس تی کلیمه سنگه وی وی مال خدا جی ایمان را نصیب کر مسلمان شد وی تا خو ما قضا در کولا وزارت می در کهو چه تا سه غخت الامه در کول کم بختنا غخت ایمان نرو غخت ایمان رو دوبرا لی نابونه دی بیلت وی سه بڑکی میو شکو اگر شک میں وقت میں ایمان نہ رہو وی سے شکو وی دا مالا کی دا شکو کہ دا خدا دا کتاب قرآن حکیم دا یقیناً دا خدا کتاب دے وکا دا دا بلچا کتاب دے دا قرآن حکیم دا ام اقا دے جی پا نبی علیہ السلام نازل دے او قدے کے رد و بدل شوے دے اللہ قرآن حکیم کی فرمائی انا نحن نزلنا الذکر پھر قرآن حکیم من نازل کرے دے و انا لہو لحافظون دری حفاظت بمنکو وی دی آیت کے نشکو یقیناً دا قرآن حکیم خدا حفاظت کرے دے وکر نہ دے کر وی دا شک میں وی شک دی وقت وی آو وی پس وقت وی جو دا خوشنوی سے خشت خط رازی مزیدار کاتب کل خط رازی وی جو دستان لارا وی ما خپل کتاب توراتی لکھا دیر مزیدار میں لکھا دس روز روبوں میں والا ورک لے گلکاری میں پیوکلا دیر مزیدار و خشتا خدا دانا میں پکی زیادے کا میرا وست سمخ کے والے سلوست والے ستے اوباسا سپکی وردن نکوا اور بیا لرم در رودی یہودیانو چے کم لوی عبادت خانہ و لوی مدرسا و آغی لمی یو لوی در یہودیانو اگر امام ناس تو آغل مورک جو سیب دا تورات ملی کلے دے دا خرسوک کسوک اخی وی اگر چے واقع شوی کتو چے لکھ دا خودی خشتا لی کلے شوی دیوان وستروز ارو نقش و نگارم شوی پسو خرس ہے میں جی پا دمر پیسے خرسوں وی چھ ماں سے پیسے غختے غیب پاک لے او کتاب رانا ہوا غشت یو دا لاس ناخ لو بل دا بل دا لاس ناخ لو ار یوی سپت کئی وی شیخ ما غلط نہیں کرے زیادے کا میں کرے وی چھ روہ تم میں چیر زمان دلی یہودیت دا مذہب نہ بیکار مذہب بل نشت دان دا جہان خراو قمق الخلق تے دوی سر معلومی گیرا چھ اصلی تورات نشتا کاستی تورات و سروی دا ما چھ کم غلط نکلے وغیر سروی اس قتلے اگر سر بازار کرا جو ٹکڑا کلی نگا نمونی سر گوری نو کرن کے یا بناوٹ کے لگم فرق کی نو خلق کے نالی نو کو دی سر اسی تورات وے اس بے سر زمان دا غلط تورات کا تلو معلومات بے کلو معلومی گیدا چی دی سر اسی تورات چی کم پا موسیٰ علیہ السلام نازل دے غو سر نشتا یہ بیر عالم انجیل میں لکھ ام دیر مزیدار و شاندار لکھ دس روز رو دو میں والا ورک دیر علا و مزیدار اگر ایک من دزان زیادے کا میں ہوگا سمخ کی والے اصول استو والے وی یو نا او دا عیسائیان و مدرسہ کے چی کم لوے پادری وقتا مور مخ کے کم چی جی دا انجیل میری کلے دے دا خرسوں کسو کے اخلی وی اگر پادری وی تراکلی چی ورم کم علا کدا خود دیر مزیدار لی کلے دے دیر خشت رسرو در نخشنے گار دیم کلے دے پسو خرس ہے جی پا دوم را پیسو خرسوں بل کستے واغش بل واغش تولی سپتو کم یوی دا یو ناخلی بل دا بلنا مو مانگی قیمت چی ماسا غختل پاری را نواغش تا رخصت شو اے میں چیرا معلومی گی دا چی دام اصلی کتاب دیس رب نشتا دان دا جہان قمق علی خریب لکا ما والی کتاب کی مخکوالی استوالی کو تغییر تبدیل تحریف میں ہو کو او دیتا دا پتہ ہونے لگی دا معلومی گی دا چی دیس رب اصلی کتاب نشتا دارون حقیقت تے انجیل من انگریزان دا لندن او دا امریکی خلق سمرہ ببانگی دول دا مسلمان مقابلے تا اعلان تا ہوتی دی لیکن دی تک اتیاؤ لفظ اوے چی ماتا اغی انجیل اخا چی کم پا عیسیٰ علیہ السلام نازل جگہ تینشی خولے سلو انجیل سلو کتاب قرآن یو بھی کہ دو دی کدری دی یو قرآن دی یو سلو انجیل دی یو مضمون دا بل نجودا دا بل دا بل نجودا نا پا عیسیٰ علیہ السلام خو یو نازل سلو دا کمیرا دا یو زمانہ کی انجیلوں نے زیاد شو دا سلو دو سو نم تعداد زیاد شو دا عیسیٰ علیہ السلام ار شاگرد بڑی دا زمان دا رشتو نیدے ازا نبی لیکل پول چاوے خوب کم عیسیٰ علیہ السلام بولی دا املے راتا ہو چاوے پوی خان ہوئی چاوے اصلا باندے حاضر شو سو دا دنیا انجیلون ہو لیکلی شو اخیر کے بیا چی کم دوی پادران کو لاغون شوئی چی دا خبلا انجیلون شو نو بخلق تسوال سوکرابان اعتراض ہو نکی کمیوں سے منگا اسٹی کتاب دے کم پہ عیسیٰ علیہ السلام نازل دے منگ تا خدا اسٹی پتہ پکے نہ لگی ویدی سر بس سکو میں کنگونا کیدل کیدل روم کے دا سے سلام کو چلے کی بدا سیوکو یہ اللہ حال بجوکو
نوی میز کیدو او دا ټول انجینونو په پاسو کیدو او هغه میز بڑا قوی نو چې ټو کم ته پریوتل هغه دروغی او چې کم په پاسه پاتې شو هغه برشتو دی انجینی چې په قرآن دازه ده کم کتاب پیزلے کیگی لاغه بساس دی کتاب قرآن دازی پکی کئی خسان پی اوباسی طول انجینونو رو رستل اپا سوونو پا هغه میز کی خودل او چې سوال دی سایانو پادرانو گیر چاپی رتے کی ناستل او دا خدای نا سوالو که خدای چی دیکی کم رشتون انجل دی مونتا خوبا که پتا نلگی نو مونگ با دا میز لقو اغا پی پرید و باقی کی طولو گرو دیگی نو میز لقو لکا دا پا بازار کی خلق دا ملیق قل پیدا چا دوری نلقی دا سی میز لقو شورو کچی از وقت پنی ولی وچی بلد پنی ولی میز لقو یولو با تی پرید وشی چلقی خاما خات شی پروز میز لقو پریواتل پریواتل سلور پی پاتی شو اصلورم یو گوٹ للا بل بل گوٹ للا بل بل للا رو بل بل للا شیط رقی خام خام از رقی شیط گوئی دی اما سر پادوی رقی خمال آقای باس او در آقای گوڑ پکلا انور و تیر سیب لقول پکار دکری چی دا سلور دی کتاب خویاو دی منسرا پریسال اتام خویاو نازل دی دا بلقو چی دریتی پریو دی یو پی پاتی شی ایو باس دی بی خدایم بی خواس ایو پا گوٹ پوت تی کشلاق مرک پول غوزی گی بی کتاب اگر پاتی شو طول وقت کتا غوزی گی پاک ایسا سلاو کا اسم سلو اناجیل دیو سن متا یوحنا لوقس و ملقس سلو اناجیل کتاب مقدس بایبل لان تا پوز دا کلنتن نوکا دا بوش نوکا دا چی کم دا قرآن مقابلی تا پا چهو لگیا دی پہ تحسن تطوس کم جی پیسا علیہ السلام کم انجیل نازل لیا غلطا ہو خائن کم یہ ہوئی پیسا لو روکی داری او مضمون دبل نجودا نشی خولی درد مانا کتا پوزو جی مانا مکوا دی جماعت کے لیے اور اکور کے حافظ دا تپوسو کا ویغا قرآن راتا ہو خائن چی کم پہ نبی علیہ السلام نازل دے دا پاکستان پا گوٹ گوٹ کی دا دنیا پا گوٹ گوٹ کی رتا ہاری او مسلمان خود ریش مکہ مکرمہ کے جکم قرآن پروت پہ ستا پال مارے کے پروت تیو گرد والے ہوشے گئے رسم الخط کی بفرقی بازی قرآن بیوی لندن کی چکم پروت پہ دل کی چکم پروت پہ قرآن بیوی پہلے قرآن حکیم اجاز دیروں تو روائے الحمدللہ زمان دل شکر دے محفوظ دے عقیدہ محفوظ دے زمان کتاب قرآن محفوظ زمان دے پیغمبر خبر محفوظ دی یو عیسائی با داو نخی در تجد عیسیٰ علیہ السلام یو جملم دتا نشی خول یو عیسائی با در تداو نخی چھ انجیل پا کم جبت نازل دی عبرانین پا مقدز مکا آغا جبا نشتا آغا جبا نن پا مقدز مکا نشتا مانا کتا پوسو کہ جو قرآن پا کم جبا نازل دی غالب بشتا کنشتا نو پا دنیا چھ خسکے چھ دا اقوائی متحدہ تا کمی جبی دی انٹرنیشنل جبا چھو تو آگئے کہ یہ وجب عربیم دا دا خدای پاک دا آگا جدہ میں حفاظت کر دی چکہ مجبت قرآن حکیم نازل دی صبح لے کے رہے مرد عربی اگر تو کتابون و صرف و نحو و بلاغت و معانی و بیان و بدیع و انشاء و دا دنیا جبے دا دنیا کتابون صرف دا عربی دا حفاظت تپارا دا خدمت تپارا مدرسو کی بھی لکھے گی تو روائے الحمدللہ دا قرآن حکیم اجاز دے لمن دو پارا فخر و خوشحالی دا ایک پوش و مچدی سلام از تین جیل نشتا تو اعلان قرآن حکیم نو لکھ اگر کمی تحریف و قسم مخی والی و سر است والی چرا دانا دن نکا و سپکی او باسا خشتا دی و لکا اگر معلوماتم کم اور ایر رسول در نقشنگار میں پیو کم یو میں دا مسلمانان و عالم لا مدرسی تا میں یو سید دا قرآن حکیم میں لکل استاسو کتاب و خرسون کسو کی اخت چھے بل حافظ ہے ورکہ چھے یا خدای دی تباکہ دے کہ خدای کون صورت پریخے دے بل زیکی بکو زانا پکی جاتے کمی کرے بل حافظ ہے لکہ تیماتا ہو خایا چھے اگو کب یا ظالم ادا خود پکی زانا یا تونہ وردن نکلی دی ادھرے کے خلاصے گی بس لنگے خدای طالبان تو مور مخی کرو چھے طالب لگے خدای پکو تو ورگو لی انگو لکر انٹرن خلاف جلسے کوری میرا کر انٹرن دے طالبان لپا گتو ورکے نزا قبر دے نکیر منکر والو تا بیا جت نشت قرآن حکیم کی دا مسلمان صفت اور دا صحابہ صفت انداری رحماء بینہم اشداء علی الکفار رحماء بینہم خبر میں اس کے سر پیوب البرحم کئی
او دا کافر پا مقابله کی بس سنگین سندان بی مضبط پا کافر بی رحم رازی پا مسلمان بی رحم رازی نن زمان دا پاکستان مسلمان پا مسلمان رحم نشتا و پا انگریز و پا کافر رحم نشتا باقی دا کنن آقی خلق و تصحب چراشی ببوزی و تولی کل انتر ناروانو دا مردار پاکستان تا صحب و خدای پاک را براغی که وی کل برازی دلتا بسونا لگه تیره انڈیا که دوم را ماوی خدای دا پلیت دا مردار را دا پاک خوری دا را براغ مکی یو سوکی انتر تیره کلا دیو پسی دا سی خپو تا دیو جنی دوی پیغمبر و دیو پسی خپا دی دا شر پسی خپو دا زمون دا حکمران و دا مشرا زکا خو زمون دا وطن او دا ملک پا دوڑے که او پا رزق که او پا پیسه که برکت نشتا طول میلان زمون دا خلق و انگریز تا دی امریکی تا دی یه لکه ظالمان دا خدای نیولی نگواله ستا پا گوان که افغانستان دی دا طالبان حکومت دی دا طالبان و خورا دا اقوام متحده را گون شو او اقتصادی پا بنده تو لگو لی دوڑے در باندی بنده غنم دا باندی بنده اوڑا دا باندی بنده داوی دا باندی بنده یا سامر آکا مولا محمد عمر ورطا وی ایک امریکی ایک پان متحدہ تلوڑے ام بنده کا رزق ام بند کا زما رازق تنی زما رازق رب العالمین دے آر خودے باندی بروسا اکلا نن پا ایمان ہوا ہے پاکستان کی چینی گراندی کا پا افغانستان کی گراندی تے اسو آئے تا خو پا امریکہ بروسا کرے دیتا چینو مل تا سر دی گنے تک کرے چکندر تک کرے التا نہ گنے استا نہ چکندر سے اندر چینو مل استا التا پا 300 بولے دل تک 500 بولے دل نیم پر مگران دی پا ولا سوا شو التا او گورا پلین پا افغانستان کی بسو ثابت نہیں پا قطار کی سو کولو تا ولار دی ستا پا ملکی کی گو تا پا قطار ولار دی اس خور دا باندی خوری التا وشا وخا او گورا پا کابل خار کی چا میلمو مغا وخا غشتا دا گرد علاقہ میلا پا سو دا ویل پاکستان پا 550 روپے کلو دا پا 550 دا پاکستان میں زمون خو صاحبا پا چاہ دا کہ اگر وہ خلال کی چاہ دے قیانو سا زمانی ہوئی سو کہ پا خبر ہے چاہ اگدی اگدی رہا ہے دا پوٹے دا پیر عمر پندائی او آگا وخم دا تا پاویا روپے سوک ندر کر دا زمون گتا ہوں دا زمون ملک دے بروسا پا خدای پا کار دا رازقم خدای دے مالکم خدای دے روزی رسانم خدای دے او زمون دا پاکستان مسلمانانو خدای کلنٹن تاوی دے نو خدای واتا پگالا غرگولو ازا کی غوالا تی اقوائی متحدہ نا غوالا لکا خدای نا غوالا تکلیف در ماند راشی بیت اللہ نا مند ہوا تکلیف در ماند راشی مسجد نبوی تا مند ہوا نو تا امریکی تا لندر تا مند ہوا بہر صورت رونو یو طالب بل طالب یا لکا دیکھ اخوی زیادتی کمی کردی دی. اس پر سلیم نانا رہ خوالا را لچے خدای طالبانو پا غیت کے گیر شون چھے کئی برا سر اسا سلی خیار وی جیدہ ما قصدن کردی دی علاقہ والی دی کل وی مالا معلومات کل چھے دا قرآن حکیم دا خدای حقیقی کلام دے کنن دی دا ری خدای پاک دا حفاظت ذمہ داری اغشت دی یقینن او قدا ذمہ داری ندا اغشت ما تنن پتاو لگی دلا چھے کسوک ارس عمر پا قرآن حکیم کی غلطے ہو کی مخکوالے ہو رستوالے ہو کی زان دن نکول ہو کی نو معلومی گی دا چھے مسلمان سراستی قرآن پروت تے سینہ کم پروت تے المارہ کم پروت تے کہ آگے سرے ہو گوئی نو پتہ لگی جدا قرآن رشتونی دے وقت آگا لگتے نن پاتا پتہ لگی دا یقینا اللہ رشتیا ہوئی چھے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون قرآن مم نازل کردے اور دے قرآن حکیم مفاظت بمم کو دا دا خلے رشتونی دے نادا آگا چھے کم پا نبی علیہ السلام نازل دے نن تاثرم آگا قرآن حکیم پروت تے یو کتاب بسوک اسمانی اغا و نخل کی لاغا پیغمبر تنازل دے اس دن پاس دی شکر کی تو تے اغا قرآن حکیم عظمت تے روان خدای پا قرآن حکیم دے پا ہر شان لوئی ور کردے دے تا یہ رکوٹ حافظ چا قرآن شریف پیاد کی رکوٹ حافظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لو جعل القرآن فی احاب وی کہ قرآن پا سرمن کے بن کے ثم القی فی النار او بیارا سرمن پا اور کیوں گرزے گی نو محترق سوزی بنا پا مجھے طالبان سوال کے ویدین اخو معلومی گیدہ چا قرآن پا اور نشکی دی دا اخو اور لگی پا کور باندی پا جماعت و قرآن شریفون رو کیس ہو دی نظام شارخین دا حدیث دی کی چی احام پارا بیر که دا انسان دی پچا سرمن تا وان چی دا پخنی کلکنی او دا اور نا جہنم اور مراد دی نو که دا قرآن دا انسان پا سرمن کے پسینہ کی بنش او دا انسان دا جہنم اور تا اور دینو سوزی گی بنا دا دا اغا سینی برکت دی جکم سینہ کی دا خدا قرآن پر رو
وینے کہ چرا خدای کتاب پروتے اغا سینم دا خدای پنیز دا برکت سینہ دا محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ یہ لے بادشاہ تیر شوے دے اور نیک سلیم تیر شوے دے لیو دریو خبرو کہ ملک سودا ہو شک میں ہو یہاں ملک دا شک ہو جدید اخبر پیار سوچز ہوئے او کلا رمونے میں لیکن بادشاہانو پر کورونا کی بلا غلامانو مریان گر دے دے اصلا مور میں چاہتا سا غلطی نہیں کرو پردی بچے نینا دوی میرا شک ہو کہ ما بخودے ہو بخی کرنا اور دوی میرا شک ہو کہ دا پیغمبر علیہ السلام یو حدیث دی العلماء ورثت الانبیاء کہ عالمان دا پیغمبران وارثان دی کہ دا رشتن حدیث دیو کہ دا چاہ مقول دا آسا چاہ چاہ خبر دا وی دا دوی خبر میں لکی شک یو دل لشپی بار رو چکر بے لگو پدی کسو کی یو غلام ورسر دے اتی مخ کے دے محمود غزنوی ورپسے دے او اگا غلام سر دا سرو ضروری ودا بجلے خوئے نا او اگا کی باتے دا زیتون تیل پکے دے اگا دیو بھلی گیا و ترانا کے یو محمود غزنوی ورپسے روانی دا اخبر رعیت تا حال گوری اس من دلارت اس ال تا یو دکان دے لور اگا لور لوری کئی او یو طالب دے اگا اخبر سبق یادائی نو طالب سر اخبر دیو نشتا غریب دے نو چی سبق کی خطا شی نو اخبر کتاب راشد لور اگا دیوی تا گوری نو بیا تب کنو لگیا دے گردان کئی نو چی بیا غلط شی نو بیا راشد کتاب دے لور اگا دیوی تا گوری تیارا دا شپا دا غریبی دا سابع سر تپتہ لگی دے خوک دیر کشرین او دا منگ مشران ام دق پسی دا مشران نوری دلی دی چی وی دا سی دوارو چی دیوار دا شرشم و تیل بمنو چی پاگی دا منگ مشران و کتاب قتل لگی دا غزر سابع دا سی دوار تیر شوی دا دیوار بناوا تیل بمنو دا شرشم و چی طالب بوتا کتاب قتل لگی اے محمود غزنوی دا غلام نتا پوسو کچھ ارکا دا لکس کی تیت پاس کی گی وی دا دین طالب دے وی دا دیخ کتا پاس کی گی وی دا غریب سر دی وقت پلا نشتا دا لور دیو دیوی دا کتاب گوری نو چیسا زیاد کنو پیادای یادی نو بیارا شیو تا گوری وی خر دین طالب و دیوان لری وی واس کوتا چی وازی گو طالب سکے وی جی سبق یادو وی دا کتا کی گی سر پارا وی جی ما سر دیوان نشتا وی دا کتاب دا لور اگر دیوی تا گوری نو بیاتی یاداش کو وی خطا سر دیوان نشتا تو دین طالب ہے وی اہم دا دیوان والا دا جمعات کی کہنے سبق یادا اگر سرو در دیوان ورکا زیتون نانا تیلو سن تب طالب کو بادشاہ شو سیب سرو در دیوان ورکا میدو شو آگا بیا سکے طالب دا پارخون دا غبا چی کافی دا لا محمود غزنوی چی کور تلالو دشو خوب ہی نی پا خوب کی دوارو جہانو سردار لگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائی وی اے محمودا دا سبک تگین زویا خدای دیو بخا زکر ما وارث سر دین دادو اے محمود را سبب تگین زیا خدای دیو بخا زکر ما وارث سر دین دادو که را پاسی وی در دریو وارو سوارونو جواب نوش یو شک می داو ایلو در خپل پلار سوچز ویم او کارمونیم نو پیغمبر علیہ السلام را در پلار نوم پا خپل آوازشت چه محمود را سبب تگین زیا معلومی گیدا چه در خپل پلار سبب تگین اصلی زویم دویم میرا شکو چه ما با خدای بخی کنا نو نبی علیہ السلام را تا دعاو که چه خدای دیو بخا نو چه پیغمبر علیہ السلام تیارا دا خدای بخن دعاو که یقینا مقبول دعا دا وی درین میرا شکو چه دا العلماء ورثت الانبیاء چه عالمان دا پیغمبران و وارثان دی دا رشتن حدیث تیو که دا چه مقبول دا وی نبی علیہ السلام او فرمال چه دا ما وارث سر دین دادو که نو چه طالب وارث شو خمولی خامقا وارث شو دا طالب و دا مولا دا خدای پنیز دیر لوی قدر یو جای که طالبان سے دل جماعت کے بعد طالبان سے چنی نی نو پر محلکی و سپنگی دی سرے و غبول و زیپرا گنڈو دا پخوا دی مشران و دا سی کلی طالبان سر و زیپرا گنڈو دا پکسو کرا گنڈو دا طالبان بخولا دا مون دا طالبان خو مسخلے کی پخوا دا تنی مطلب کولی و سواغ شی ختم شو یو زل دا بودا بابانو طالبان سے یو بل سر ناستی اور او زیپا خوالا غرا گختا نو هغه یو طالب هغه بل ته ویې لکه وي زمونږ هغه غوی خو نن نشته هغه بل هم ویې لکه غوی نشته په هغه بوډا بابا دوی د غوی نوم یې ښودی اوس هغه بابا چېرته بار ولاړو دا خبرې واورېدې پی را ننوت چې خدای بې خوباسه زه درله سهار او ماښام په کوڅو کې ګرځم وظیفه نه راغواړم په چای مې ترخ تاچولې ستاسو دپاره او ظالمانو ما ته غوی وایې ستاسو د پلار نه وکړې دا خدای له پاره د پسې لګیا مې درلا او دې پیرا غوندم ظالمان تاسو کې خوړو اخلاق نشته نه به کار خلک ما ته مو وې نن نه پس بل یو نه ولې نه راوړم زه خپل کار کړ
او رشتیا خبر دا چی او سڑی دل خدمت کی دو دل آغوی ام ما یو شکر چی خاری وطن دیوی طالب خمس قوم بعد بیا افغانستان طالبان چی دا نسوار اولو بیل تک ورکی بس بیا پا کسی نسوار افغانستان نمون دا بلوچستان او افغانستان از انا مانت خان مولی تو بلتا غصا نشی دی پکی نشتا نسوار دیر گنده سی دی خدا ام تیو سادا کسو که اچھا ام چی توبہ تیو باسی خوش شیط بل نشتا خطرناک شیر بعد یو ملال اما توی ویتی دا نسوار اولیر غیبت کی نمی نسوارو کسی پیدن ویدا خو مباح دی غی عادت ما تو ویدا خو مباح دی می خانو یو غلطی خوی دا دا پکی زیرا تدا غیر کراہیت وجه خیم یو خدا چه خلکی واچه سخا بین بری دا خلی نزی او دا هر غسیز نبا خلی ساتے چه کم بدبونی کی اوگا پیارم چه مجلس تا دینا بیستے مالے دویم اسراف او بزر دی بیدائی پی درنا پیسے دانے دویم غاخون در لخرابی صحت تا پارم مزر شید او سلورم داری که دا تیریگی هم نسوار کشون دا کرا چه تیریگی این تخلوم این دو بیا مرای حلق ملالو تو کنو آقا دا نسوارو دقاو پکی راشی او تماکو دی پکی او ایره دا پکی نو ایره کم پاک را چی خیر تکی بوزی او تماکو کم پاک دی چی خیر تکی بوزی میں سلو خیدا غلطه شوی او پینزم غلطی دادا چی چا سر ناس تی او نسوار دی چوی نو خدای گلان پشکی نرای ولی این دبل مخ او جامعه سپیر جامعه بولاو لار تلا نسوارو تمالا جیز و مباحا وی خوش شیط بل نیستا کسو که اچھای دنندت توبه و باسه نسوار گنده شده یا بای زمون طالبان دا بلوچستان و من سیگرتی مگرتی بسکی علت و ریواد جدا مدینه منوار که روانون دیر خشتا قولی پتکیه والد لوی عالم دی سپین گیره دا او سه با سیگرت ایخوله که پا مدینه منوار که چه ما وطاو کتل بلوچستانی معلومی دا سره دیر خسره خوله دیر خسره تیده لاس نمکلک کونه و ما جیتاسو سکار کوه وی خلق را تا مولا وی لان تقوی نوی چیز عالم خبر خلق را تا مولا وی یارا میں سیب یو خبر را تا کم چی خپا نش پویشو سالی در تکا پویشو ویستا پا خبر پیشو نما و توی مالا لخلینا اوخ کنر تا پیسی پویشوی ما توی سیگرک مطالق خبر را بکی ما اند دی خبر را تا کم ما اسم سیگرک خبر خبر را لگی ری او اگی ری را تماکو تیرول خبر را او دویم دا گورا پیغمبر علیہ السلام کلی دی دلتا نیک بختس کے اولی عالم میں پتکیر انتر لی بس فورا نی پزمکا ورد سپلے پی راخ کا وی کما کی ایمانی دا نن نپس بس سیگرٹو نسکم توبہ نام خبر دا یو سالی پخپل گناہ باندی اقراری تو توبہ تے ویسی وی سالی گرخ رائی گرخ رو مخ رائی گرخ ایک وردی رلوی گناہ دا گرخ رائی لوکی اگر گناہ ہونا در توش میرم یا خدا یا پیغمبر علیہ السلام دا سنت مخالفت تے ہوکا نبی علیہ السلام گیره پریخه ده طول پیغمبرانو گیره پریخه ده نو که ده زینت شنوه نو پیغمبرانو بنا پریخه ده دیمه گناه سره ده گیره دوام و میشواله پکه یو گناه سره یو زلو کی او چه سو گیره خری خپا نشه ده دین مسئله در تکم نو دی همیشه گیره خری نو یو ده پا گناه همیشواله اوک دریم خکارواله پکه بعد یو سره گناه پتا کی داتا ده خلق و مخ که خکاره که او سلورم پیسیم پا گناه ورکه ولی یا بولی را بای پتریخ یا پنیخ را نو پا گناه دی پیسه مورک لی او سالورم زلورتیان پی که دا خلق و مخکم دا قصی گرده دا سمر لوی گناهو نیوزیشو نو دا پیغمبر علیہ السلام دا قیامت پرستی ور تا مخامخی او تا مخ باندی دی خکولی گیره او دا گیری آثار در باندی نو حضور پاک بدر نخوش آلی نو دا سو گناهو دا دی من دا پیغمبر علیہ السلام امتیانو طول وای الحمدللہ او دا کلمه او طول وای چه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد عبده و رسوله دا نبی السلام نو مخلو پا کالو چه دا اغا دا سنت من تابیداریو کن نو خیر اغا بودا بابا وی وی دا لکه تالیمانو ما تم غوی وی زی خودم بیخو باسنن نپس بلان نوالی روڑای منوینه کرتلا تالیمانم غریبانان خکو چه خودای دا سا غلطی رانوشو یقینا نه اخوار را له ډوړې وړې مونږ ته غوې وای دا بوډا بابا چې کور ته راغل اوده شو اوس خوب دی د محشر میدان دی او سیب څوک جهنم ته ځي او څوک جنت ته روان دی خدای دې هغه ورځ باندې د محشر د حشر پر ورځ دی الله مونږ له جهنم نه د خدای د غضب نه امان راکړي سخت ورځ وي دا طالبان دي څه دی خدای وبخل هغه طالبان چې دته غوې ویل دی خدای وبخل وي دا جنت ته یعنی تروان دی چی پولیس ورات پر نزدی شو
دا طالبان اوس دا بوڑا بابا وی جو دا محشر میدان کے والا چی خدای ما سر بس کی پیا رکھیں او طالبان خوروان شو بخلی شو وی اگا طالبانو شاتاو کتل اگا یو پتو چیے لکا اگا غوی خوران رست پاتی شو اس خوبی غوی خور رست پاتی شو وی اگا بل چیگو یہ لکا رشتی آگا غوی بوتنل پکار دی تا سم وی کنی دا مولیان دا خدای غویان دی یہ منگو پسوار جنت تز زیم دا امیان دا خدای غویان دی منگو پسوار جنت تز عجیبہ مثال جو کرے مولا سے اب خلق پشاگر رہی کہ مولا بتا پشاگر دائی تب ہے پشاگر دائی یا لکا خدا دیم جنت تبوزی یا تا پشا اولا یا ما پشا اولا خدا دیم مولیانو سر امینہ پیدا کا اذا علماء سر امینہ نو یقینا نن زمون مشکات سر ایک حدیث تیر شو کہ درے کسان بشفاعت کے جہنم نو خلقو باسی یو پیغمبر اب شفاعت کی جہنمی بجہنم نو باسی یو شہید او یو عالم جہنم کے چکم پروت تینی مولا بے رمٹنی سے جنت تبے بولے گی او باسی بے لخدے پا حکم نو بہر صورت دا بابا اس خوب انی وی غیو چلکا غوی پاتش وی بلو چلکا غوی خواغ دے علا غوی رازا وی سے بے رمٹے ہونی ولم او پولیس سرات باندے پورستم چرا ویخ شو سرے رشپی ارا مند کے دوڑے موڑے روا دشت طالبان تو یہ طالبان ما خدا غسی خوب بولید دا خدا خاطر کے غوینا چی خر راتا ہوا یا خوچی دان سرم پوری باسی دا حقیقت پر انہوں دوانے دا مولو طالب چی تدا صابیت سے ویزت کے پا دیر سالے مکو جا دما لکلی عالم دے پا دیر سالے مکو چی مثلا دا سی خول شکل لری پا دیر خیال قدر عزتو کا چی دیر دا خدا دا قرآن و دا پیغمبر دا حدیث و عالم دے دا عزت و قطر تا دا خدا دا قرآن و دا پیغمبر دا حدیثو کا او چې دا خدای ولا پیغمبر د کتاب قدر کړه دا خدای ولا پیغمبر قدر دا عالم سپکوالی کې دا داغه ذات تاس پکوالی نه کړه دا هغه پسینه کې چې کوم کتاب پروت دا یې سپکوالی ده او دا خدای ولا پیغمبر د کتاب سپکوالی دا خدای ولا پیغمبر سپکوالی ده دا کوم فقاهی کې چې عالم ته من هي سول عالم سړي کنزل کې نه کافر کې نورو قران حکیم له خدای ډېر لوی عظمت او ډېر شان ورکړي دي او ډېر لوی دا عزت سیز دي او نبی علیہ السلام فرمائی کہ اشراف امتی حملت القرآن زما قومت کے بہترین مخلوق اگر خلاغی پسینوں کے قرآن پروتی یا الفاظ یا مانا یا احکام خرور دوی ما خبر در توقع مختصر قلتا کہ دمونگ دا یورو دا خاضر پروگرام ہم دی وادل پیغمبر علیہ السلام سنت دی بلکہ اوائی زمونگ دا نبی علیہ السلام نا دا طول پیغمبرانو سنت دی صرف دو پیغمبرانو وادل ندیکلی یو حضرت یحیی علیہ السلام دے چی اگا پزوانے کی شہید شو یہود کے سر پرے کر او شہید شو او دویم حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے